اگر شما هم در اداره رسمی افغانستان کار میکنید، این ویدیو دقیقاً برای شما هست. من در این ویدیو 20 اصطلاح بسیار پرکاربرد و مفید را آموزش میدهم که در ادارات رسمی افغانستان به کار میرود. پس تا آخر ویدیو بیننده باشین و همچنان لایک، کامنت و سابسکرایب را فراموش نکنید. پس بریم که این 20 اصطلاح را یاد بگیریم. اصطلاح اول، درخواست خود را ثبت کنید. چطور این را در زبان پشتو بگوییم؟ خپل غوښتنلیک ثبت کړئ. خپل غوښتنلیک ثبت کړئ. درخواست خود را ثبت کنید. اصطلاح دوم، لطفاً اسناد را ارائه کنید. مهربانی وکړئ خپل اسناد وړاندې کړئ. مهربانی وکړئ خپل اسناد وړاندې کړئ. اصطلاح سوم، این سند اعتبار ندارد. دا سند اعتبار نلري. دا سند اعتبار نلري، یعنی این سند اعتبار ندارد. اصطلاح چهارم، این سند معتبر است، یعنی اعتبار دارد. دا سند معتبر ده. اصطلاح پنجم، پرونده شما تحت بررسی است. استاسو دوسیه تر ارزونی لاندې ده. پرونده شما تحت بررسی است. استاسو دوسیه تر ارزونی لاندې ده. اصطلاح ششم، لطفاً منتظر نوبت خود باشید. مهربانی وکړئ د خپل وار انتظار وکړئ. مهربانی وکړئ د خپل وار انتظار وکړئ، یعنی لطفاً منتظر نوبت خود باشید. اصطلاح هفتم، به بخش مربوطه مراجعه کنید. اړوند څانګې ته مراجعه وکړئ. اړوند څانګې ته مراجعه وکړئ، یعنی به بخش مربوطه مراجعه کنید. اصطلاح هشتم، درخواست شما منظور شد. استاسو غوښتنلیک منظور شو. استاسو غوښتنلیک منظور شو. درخواست شما منظور شد. اصطلاح نهم، درخواست شما رد شد. استاسو غوښتنلیک رد شو. استاسو غوښتنلیک رد شو. درخواست شما رد شد. اصطلاح دهم، اصل اسناد را همراه داشته باشید. د اسناد اصل ځان سره ولرئ. د اسناد اصل لزان سره ولرئ، یعنی اصل اسناد را همراه داشته باشید. این فرمه را تکمیل کنید. دا فرمه بشپړه کړئ. این فرمه را تکمیل کنید، یعنی دا فرمه بشپړه کړئ. اصطلاح دوازدهم، لطفاً اینجا امضا کنید. مهربانی وکړئ دلته لاسلیک وکړئ. مهربانی وکړئ دلته لاسلیک وکړئ، یعنی لطفاً اینجا امضا بکنید. اصطلاح سیزدهم، این موضوع به صلاحیت این اداره نیست. دا موضوع دیدی اداره په صلاحیت کې نرازی. دا موضوع دیدی اداره په صلاحیت کې نشته، یعنی این موضوع به صلاحیت این اداره نیست. موضوع به مرجع مربوطه ارجاع شد، یعنی در زبان پشتو میگیم موضوع اړوند مرجع ته راجع شو. موضوع اړوند مرجع ته راجع شو، یعنی موضوع به مرجع مربوطه ارجاع شد. اصطلاح پانزدهمی، لطفاً فردا مراجعه کنید. مهربانی وکړئ سبا مراجعه وکړئ. اصطلاح شانزدهم، کار شما در جریان است. استاسو کار تر اجرا لاندې دی. استاسو کار تر اجرا لاندې دی. اصطلاح هفدهم، رسید خود را نگه دارید. خپل رسید لزان سره وساتئ، یعنی رسید خود را نگه دارید. اصطلاح هجدهم، تصمیم نهایی بعداً اعلان می شود. ورستنی پریکړه به وروسته اعلان شي. ورستنی پریکړه به وروسته اعلان شي، یعنی تصمیم نهایی بعداً اعلان می شود. مهلت درخواست به پایان رسید. اصطلاح 19، مهلت درخواست به پایان رسیده است. د غوښتنلیک موده پای ته رسیدلې ده. د غوښتنلیک موده پای ته رسیدلې ده، یعنی مهلت درخواست به پایان رسیده است. اصطلاح 20، لطفاً به بخش مربوطه مراجعه کنید. مهربانی وکړئ اړوند څانګې ته مراجعه وکړئ. مهربانی وکړئ اړوند څانګې ته مراجعه وکړئ. لطفاً به بخش مربوطه مراجعه وکنید. نو ګرانو دوستانو، دا و شل اصطلاح په پښتو ژبه کې چې په دولتي ادارات استفاده شي او ډیره ګټور او مفید دی.
تا ویدیوی بعدی شما را به علای پاک میسپارم. الله مومل شد. خدای پامان.